نه زیاتېږي خلک داسې وایي وخت قیمتي دی که ډېر نه وي یو لحظې له راشه او د ماتې یو څه مطلب دا ښکلي چې بل څه اخلي اوس چاته دا نه وایم زمونږ ځای ته شپې له راشه او واده سنت دی په ایمان کامل شي چا لږ مهینه چا په قلار کړي وي او بعضې بیبي وي د خاوند خادم او د بعضې کس خو ځان له پلار کړي وي خلق کاروان خبره سمه کوي مونږه کار سم خبره روانه کوو په مونږه نور د اعتبار پاتې شو چې د جومات چنده کې وانه کوو د ټول اتیا د سلط بخشو جوړې ویښتو کې لار په څه ترتیب وباسي او بس ایزیلوډ وله د معاش نه دی او زملانه ټکې یې رقیب وباسي او یو خطت به نورې وایم چې په ایزیلوډو ورته لاړه چیلې سر وخوړه اوس راته وایي چې لا نوې دی راوتې موبایل او ما ته خو سم د یارانې نه یې پیډي جوړه شوه اوس خو لیپټاپ غواړي هونډا غواړي د ګوتې موبایل فکرونه غلامان دي هم تیخلونه غلامان دي فکرونه غلامان دي هم تیخلونه غلامان دي په دې تنکي چمن کې سره ګلونه غلامان دي او تعلیم د ازادۍ به دې څوک څرنګه زده کړي زموږ د مکتبونو کتابونه غلامان دي یو دوه قطعې نورې وایم چې د ماضي په شان دې رب کونړې نه کړي د ماضي په شان دې رب کونړې نه کړي په امید د خوږلن زړونه خال ته نیسو او تر هغې د ازادۍ دعوې دروغ دي چې تر څو لاسونه بل ته سوال ته نیسو څوک وایي ملګرو چې دا نن د ازادۍ ورځ ده 14 اګست زموږ د لویې خوشحالۍ ورځ ده مخکې د یو مالک غلام مستظر شومه په حقیقت کې نن زموږ د غلامۍ ورځ ده او دا یو څو شعرونه دي چې وینم امري غلامان میندې راوړي غلامان د ازادۍ باوجود موږ جزیخلي غلامان چې سربرا غلام وي رعایوي غلامان سدي د ملک مشران خوځي راځي غلامان د سرمایې خاماران لګیا دي خوري غلامان چې عیاشو ته ګورو د مستۍ شوي غلامان او دا یو نظم دی چې 14 اګستو هر طرف ته چراغان شپه وه 14 اګستو هر طرف ته چراغان شپه وه څه عجیبه د جوړېدو د پاکستان شپه وه کوټه کوټه بازار په بینرونو پټو هر یو محل په پړقېدونکي څادرونو پټو د شپې سکوت هم د خندا په اوازونو پټو بر اسمانه تشبادۍ کې په رنګونو پټو خو د ادم بچی په دې شپه وسرتوره پرته چې په فوټپاټ باندې له هغسې بېکوره پرته خدای خبر دی به وي ډوډۍ خوړلې که نه چېرته آرام باندې به یې ګوټ اوبه وي څښلې که نه چا دا سرتوره ورځ د دې به وي پوښتلې که نه چا دا سرتوره ورځ د دې به وي پوښتلې که نه ورته به چا د خپلې خور شان وي کتلې که نه دا خپل وطن کې و په خاورو بې وطنه پرته قتل ځواني لکه د ځوان مې بې کفنه پرته د دې په مخ باندې بې شمېره حسرتونه جوړو د دې په شونډو هم د لوږې نه پاړونه جوړو د دې په زړه د مایوسۍ غټ زخمونه جوړو دې ته د خپل احساس په خپله پیغورونه ډېر جوړو د سترګو یې باڼه لامدو لا یې سلګۍ قلارې نه وې دې جړلي وو ډېر د خپل قسمت سره لاسونه لګولي وو ډېر په سپورو زلفو یې بادونه رېږېدلي وو ډېر اشنغرۍ کې 14,000 رنګې کسان پراته وو خاورو کې وږې تږې دا هم انسانان پراته وو چا خپل آرام نه کانټیننټ ته هوټلونه کتل چا د سرتورو چا خپل آرام له کانټیننټ ته هوټلونه کتل چا بې اسرې سر له رکاڼو بالښتونه کتل چا د سرتورو بې اسرو کله سترونه کتل خو بس اغوستور یې د بینرو مخلونه کتل نو چې د ادم بچی ویښته پې پټېدلي نه شي نو داسې بینرې په لمبو ولې سېځلي نه شي